بسم الله الرحمن الرحیم وخت مه په خیر ګراند زکمون که خره غلاس ټولګی ته خاص ته او استادې شکر چتاس ټول بیا هم روغ رمټ وینم ګراند زکمون کوون کو نن بیا هم اسلامي خوونه او روزنه لرو او اتم ټولګي مده نن به د و دیرشم لوسط ولولو د عقبې دویم پیات په یو دیرشم لوسط کې منګه د عقبې لمړۍ پیات لوستو ننبه په دیل وست کې داول ولو چې د اقبید و ایم بي اټ سرنګا ترسره شو ګران نیوز دکون کو همدارنګ دغل دا وست تاسو پښ پک اتیاومه او و اتیاومه پانه کې لیکل شوه ګران نیوز دکون کو مخکې لدې چخپل نه مل وست په الکو تیل وست به هم یو لاند کتن وکړو سمد درخه منګه مخکې مې ویل چې په تیر وست کې منګه د اقبې لومړی بي اټ لوسو داچ اقبا په مکه مکرمه کې یو زايد دي یو زینوم دي نو په د bæsad په دولسم کالو ته د اقبې دویم بيعت تر سره شو همدارنګا کله چې په محمد صلی الله علیه و سلم باندې د خلکو ایمان راوړو او بيعت تر سره کور سره د بيعت زین ټیکمو حمو لوستل او همدارنګا های د دې درس نور موارد هم وځ برا شو په دیل وست کې بعد اقبې دویم بيعت ولولو زمونته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کیکا گئی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغوس څخه برخمن شئ ګرانو زاکونکو د باسات دیار لاسم کال اول بای اټ تر سره شو یا د عقبیل لمړی بای اټ هغه پدوله سم کالو وس په دی بل کال چې د اسلام راځي د باسات په دی اسلام کال د حج په موسم کې د یسرېب د مشرکان سره 150 او یا 100 مسلمانان حج د پاره راغلل ځکه یسرې نبا خلک راتلل ست مکی مکرمه ته نو پدەر کال چې دی لاسم کال او هم د مشرکان او سره سده پاس او یا تنه مسلمانان سره راغلل د حج د پاره راغلل چې د حج مراسم تر سره کی کله چې دوی مکه مکرمه ته راغلل د محمد صلی الله علیه و سلم سره په پټه وکړه یا په پټه یې سره رابطاوني ولپدې من چې د محمد صلی الله علیه و سلم سره د او یا تنو کټنه وکړه او ویلل تغه او آیاته چوده محمد صلی الله علیه و سلم سره په دې خبره متفق شو ترثو د تشریخ د ورځو په لړ کې د شپې په تیارې کې با عقبہ کې غونډه جوړه یعنی د حج مراسمو او همدارنګ د تشریق راضي چوي په هغه کې تشریق چخپلہ تکبیرات لوستل کیږي هغه راضي وي نو د دې خبره سره موافقت وک چې منګه به د تشریق د راز او د شپې په تیار کې په عقبه کې یو غونډه جوړه کوو اوس راضي چې دا غونډه سرهنګ جوړه شو او سرهنګ د بایئات سره شو د موارد په وس ولول ده عقبی د دویم بيئات په حق له دکاب بن ماله رضی الله عنه سرګندون یعنی سرګندونه په سمانه په دیمنه چهاري سوېليدي ک بن ماله رضی الله تعالی عنه فرمای وي سره لدی چې مونږ د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سره دلیدنه خبره د مشرکان سره په ټکړې و دمو په پټې لدنه کوله چې مشرکان تاسو په تیر لستون کولول ستل چې محمد صلی الله, الله, دا الله علیه و سلم نه خوخی ده او کوخخ بيدې کو چې د بیعت مخاونې سي د دعوته مخاونې سي نو ځکه دلته کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه چې منګه چې د رسول اکرم سره د لدنه کوله دمو د مشرکان سره په ټکړې و او په پټه لدنه کوله د محمد صلی الله علیه و سلم سره خو یوازې سوک خبرو د دې کتن یو زه عبد الله بن حرام تم وی ویلی کومنګ سکاو د محمد صلی الله علیه و سلم سره ګورو دغه عبد الله بن حرام چې وو د مدینه منوره نوم یاله مشورو دې ته هم د پدی وخت کې مسلمان نه و دا کبه نه مالک و چې بیا دا خبر شو منګه دې ته د اسلام سو ورکړل بل نه ورکړل نو عبد الله هم دغه بلنه قبول کړل یا مسلمان شو او اسلامي راوړم همغه وو چې د عقبې د بیعت لګډون سره هم برخمن شو بیا وروسته دغه عبد الله شو شو د دغه بیعت یا د خلکو یو نمایه وټا کول شو یا نقیب به هم ورتوي نو عبد الله کله چې اسلام قبول كرلا. کابینه مالکو چې به د بیئات لا ګډون سره هم برخمن شو یعنی په دې بیئات کې ګډون او د دې بیئات به نمایه ده هم شو ګراندز د اکاؤنٹ کو کبره دی الله تعالی نه بیا وای په دې شپه لو نور خلکو سره منګه یوځې په خپل زایونو کې ووتو شو دریمه برخچ د شپې را ور رسیدله یا دريمه بر خطيره شو د رسول اكرم صلى الله عليه وسلم سره د وادي په خاطر ورو ورو ټول را پورته شو او ټول په چرته غون شو منګه ټول په عقبي کې را غون شو او د محمد صلى الله عليه وسلم د راتک انتزارم کوو ګره ډیره خوګه کې سره تاسو ورته غښه وس محمد صلى الله عليه وسلم دی غونډه ته راضي چې دا غونډه چرته په عقبا کې و <applause> اقبیتا د پیغمبر صلی الله علیه و سلم راته همغه و چې محمد صلی الله علیه و سلم وای راخاره شو زکه د دیواده کړه و چې منګه به یو ځکی راونډیګو چرته اقبی کی نو زکه محمد صلی الله علیه و سلم انتظار چکو محمد صلی الله علیه و سلم هم راخاره شو او د محمد صلی الله علیه و سلم سره سوګو د محمد صلی الله علیه و سلم سره یې ترو چې سنومید اباس بن عبدالمطلب اباس بن عبدالمطلب چې وټر وسه هم د خپلګه په پوښه نی دینبنده او یعنی مسلمان شوه نه دا ول محمد صلی الله علیه و سلم سره راغلي وګرانځ د کومونکو دا کو. د محمد صلی الله علیه و سلم سره راغلي او زکه چې دا دغه د خپل وراره په مجلس کې ګډون وکړي یعنی دا حمد محمد صلی الله علیه و سلام ملاتړ او د بیعت په اهمیت او همدارنګه د بیعت په خطرناکو پایلو لګډونوالو سره خبري شریک کړي زکه دا غاتره چې وو د محمد صلی الله علیه و سلام اباس بن عبدالمطلب دې بی دې مجلس کې ګډون وکړو او همدارنګه هغه سچ د بیعت څومره اهمیت لري او څومره کولیش خطرناک پایلې ولري د خبرې خوختل چې د دې بي앗 ګډونوالو سره شریکه کړل وسره زو بلې بارخته د بيعد مسوليات او درونوالي په حق له د اباس رضي الله عنه سرګندونه زکه ګوره کله چې محمد صلى الله عليه وسلم ګراند زکه مون کراغه کو د دې سړی تر هم زکه 300 پارا راغلیو د پارا راغلیو چې د خپل ورار سره را په دې مجلس کې وووسي او دغه خلک چې راغلي د کمزینه د یسر بنه مسلمانان نو دي د ته دغه د خطرات او همدارنګ د سپړه د اهمیت په اړه د دې دوه خبرې وکي اوس دلته خبرې کوي د غونډې په پا پایل کې اباس رضی الله تعالی د هكله چونده شروع شوه اباس رضی الله تعالی انو خبره وکړي او د یسراب مسلمانانو ته هغه لوی او درون مسولیت ورکوتک چې له تړون څخه وروسته به دوی په اوغو پروت وي یعنی کله چې بایات کوي او مسلمانینهږي نو اباس رضی الله تعالی انو ساو کړ دغه مسلمانانو ته دغه خبرې څکړې بیا ان کډلې او داسي ورتویل سی ورتویل اباس اباس رضی الله تعالی عنه دغه مسلمانان ته چې بیعت کی غدونډه لو دو ورتویل اي خلکو د یعنی محمد صلی الله علیه و سلم په خپل غره غاني لتاس سره ولارش او هل تجوان دوکړي کتاس باور لړای یعنی محمد صلی الله علیه و سلم تاسو باندې باور لدی ورچ تاسو سره بیا تلارش ژوند وکړي کتاس باور لړای چې له د سره کډې واده پوره کولې شي او له دخمنانو جوړل شي نو تاسو لزان سره بوځي دا خبره اباس رضی الله تعالی عنه او اغه مسلمانان ته وکړه چې راغلي چې د محمد صلی الله علیه و سلم سره بیعت وکړي او کټکل کوي چې دخمنته به یې سپارې نو هم دا وسیې پرېږي چې انت اس راغلی استه یعنی په ظاهر وا چې مسلمانان مسلمان به شو کې تاسو مسلمانان او محمد صلی الله علیه و سلم تاسو سره لار چی او تاسو به د سفګر کوي تاسو به دو خصمانو ته وسپاره نو هم داوس محمد صلی الله علیه و سلم سکی محمد صلی الله علیه و سلم پرېږدی تر سو دو په خپل قوم کې په اعزاد او همدارن په پډات سره ژوند تیر کړي دغه هغه خبرې وی چې اباس رضی الله تعالی عنه چې د محمد صلی الله علیه و سلم کاکاو دی ګډونوال ته دا خبره وکړه وس رازودی ته چې د غونډې د ګډونوال سرګندونه سوي وس اباس رضی الله تعالی عنه خپل خبره وکړي وس د خلک چې باید د پارا راغلي و دي د وس اباس رضی الله تعالی عنه ته سوال کړه نو تاسو تکونکو ک ابن مالک رضی الله تعالی عنه اباس توویل زکاتاس په ویل چې کابل ته حقیقت کې امده سرګندونه کوي نو دی اباس رضی الله تعالی عنه توویل ستا خبرې مو واورې دي یعنی ټول خبرې چې تا کړې موږ واورې دي بیا د غونډې غډونوالو رسول الله صلی الله علیه وسلم توویل ايد الله جل جلاله رسول تخداي جل جلاله او تخداي جل جلاله در رسول لپاره چې س ژوندې غواړي وې غواړي یعنی چې تاسو س ژوندې زمنګ نغواړي ما تي وي یعنی د يسربنه چې خلک راغلي او کبن مالک محمد صلى الله عليه وسلم ته دا خبر وکړه بیا رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر وکړ او د بایټ ټیکی سرګند او بایټ دلتا تر سره شو یعنی دلتا جادونوال ویلی چې مونږه بده محمد صلی الله علیه و سلم خبره منو وسره زو د بیعت بندونه یا هغه ټکی چې بیعت کې شاملو هغه ټکی کوم د بیعت بندونه یا په مونږ په لومړی درس کې هم چې د عقبیل لومړی بیعتو دغه بیعت ټکی درلودل او په دغه دویم بیعت هم ټکی لري جابر رضی الله تعالی عنہ فرمای ماک در رسول اکرم صلی الله علیه و سلم توویل په صدر سره بیعت وکړو پیغمبر صلی الله علیه و سلم و فرمایل پسختی او اسانیک د اوامر او ریدل او منل یعنی ک تاسو باندې هر حالت رېشي ک سختی ک اسانی نو اوامر به منی یعنی په هر وخت کې ک مو اوامر هغه اوامر چې د الله دلوري دي او هغه اوامر چې د رسول دلوري دي دا یو ټک بل پتاغلا سای او پراخې کې د الله تعالی پر لاره کې خپل مال لګول یعنی انفاق کول یعنې ک تاسو په هر حالت کې هستې نو د الله پر لاره کې باید خپل مال ولګوي په نیکي امر کول او لبدی څخه منع کول دی بلته امر بمعروف ونهي عن المنکر یعنی خ خ خ خ قارونو ته به امر کوي خلکو ته به چخ قارو کوي او د باډه سو خوي منه کوي د الله جل جلاله پلار ثابت دریدل په دې معنی چې ایمانم قوی نو د الله پلار کی به تاسو ثابت دريږئ او د هیڅ ملامت کوون کی لا ملامتې سخه نویریدل نو یعنی کې یو څوک تاسو ملاتکه نو تاسو به دا غیڅه نویریدل او دا چې کله زه درغلم مدینه منورې ته نو ملاته بم می کوي دی خلکو ته ویل چې دا به اډا ټیکلری خو ځم درغلم لته نو تاسو به س کوي زمما ملاتار کوي او ولک سره چې د خپل خوځ او اولادونه اولادونه د ولادونه ساتنه کوي هما غسبه زما ساتنه هم کوي نو زهکه محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه چې کله مديني منواري تلار شنو د دې دوی بایات ساتنه وکړي کدا سم وکړل جنت بومو ځای شي ګرانو زکه وونکو دا كو د بایات بندونه چې د اقابی په با دویم بایات کې دغه ټکی محمد صلی الله علیه و سلم بیان کړل او هغه اواتن چې د یسر بیا مدنینه راغلی نو په دغه ټکو د محمد صلی الله علیه و سلم سره بایات وکړ. ګرانه زکه ونت کو زمونږ د لواست تنان رضی الله بتا دغه برخه چې لومړی برخه وا هم دلته پای ته رسیدي و سرازم تاسو ته کورنۍ دنده درکم مخکې لدی چې کورنۍ دنده درکم لته تاسوخه پختنه کومه لته تاسوخه چې کومه پختنه ک په دیلوس ته تاسو تاره منسته شې نو زه ماخه و پختي چې تاسو ته جواب درکم که ما پختنه نشته نه استاذي پختنه نشته شابه سفرین و سرازم کورنۍ دنده ته ګرانو ستكونکو ساسو کورنۍ دنده دا دا چې تاسو به ما ته وای چې د عقبی دوه ایم بیعت پکم کال کې تر سره شو او هم دا رنګ د بیعت بندونه کوم هغه ټیکي چې بیعت کی ذکر شې او د محمد صلی الله علیه بي و سلام سره پی بیعت شېو هغه کوم دي دا, دا, دا. دا تاسو کورنۍ دنده دا ګراند زکاونکو لوست حمدل ته پایته ورسید تاسو ټول په پا پاک الله سپارم <applause> تبل تاسو د پیلوړان دی لنډه د مخلو